شیخ اعزازالحق صاحب کلی پیر د طریقت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب شیخ اعزازالحق صاحب کلی پیر د طریقت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب دا سلاد شیخ شمس الحدی دا محنتونو دے زاری شم مشہور ہر خواہ پننگا و غیرتونو دے پکلی شمنصور کے پاکلی شمنصور کے مخر خان پا علمیت لرم ضلع صاحب امیر دا ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب شیخ اعزازالحق صاحب کلی پیر د طریقت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب گران ډیر پا عوامو او خواصو نازولی دی سرو سپینو گلونو نهم ماشاء اللہ کلی دی راشه لگ دیداری راشه لگ دیداری اکڑا ویناز حقیقت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب شیخ اعزازالحق صاحب کلی پیر د طریقت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب دارو تفسیر والحدیث پنومی مدرسہ دا دیر دی طالبان پکی گلان دا خیر چنا دا دغا دا اللہ جل شانہ نعمت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب شیخ اعزازالحق صاحب کلی پیر د طریقت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب شاعر سجد حجازی د دیوبند و حنفیت یما جہاد تبلیغ منما اہل سنت والجماعت یما حس نکڑم پروا دا غیر غمز کل نسبت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق صاحب شیخ اعزازالحق صاحب کلی پیر د طریقت لرم ضلع صاحب امیر د ختم نبوت لرم شیخ اعزازالحق دا خپل نظم شیخ الحدیث حضرت مولانا اعزازالحق صاحب دا ڈالی با فرمائش دا شاہ فہد آف شاہ منصور او شاعر دین سجاد الحجازی او باواز دا افسر خان حیدری شیخ اعزازالحق سے اللہ اللہ اللہ